السلام علیکم ګرانو کتونکو مینوالو یارانو دوستانو مسافرونو دلشاد خاکسار یو ځلې بیا تاسو ته د اورمور نیوز افیشل د طرف نه او د ریاض دیوانه صاحب د درسګانه چې کوم دی دلته نه مخاطب یو تاسو ته مقصد د مونږه دا دی چې خاص کر دغه چنل هم د اورمړ په نوم باندې دی او په دې اورمړ قوم کې چې کم ټیلنټ پروت دی هغه ټیلنټ چې کم دی زه د کیمرې په سترګه باندې راوستل غواړم خو افسوس د دې یوې خبرې دی چې الله تعالی دې مونږ کې د فن او د کسب قدر پیدا کړي د ما دغه اورمړ خاوره چې کومه ده د ډیر پویان ډیر خلک چې کوم دی په دغه خاوره کې زیږېدلي دي او ډیر خسته یو فن لري یو هنر لري یو ښه سوچ لري په هغې کې چې کوم دی ریاض دیوانه صاحب سپا سالار چې ورته وایي نو هغه خو د اورمړ قوم چې کوم دی هر څومره شاعران ادیبان یا راشي په دې کې په دغه نوي کل کې مخکې چې کوم دي نو ریاض دیوانه صاحب چې کوم دی دا د دې ټولو سپا سالار دی ځکه چې لومبی پهچان چې کوم دی په اورمړ قوم کې د فرید بابا د نوم پیدا شوی دی ورپسې چې کوم دی هغه نوم ریاض دیوانه صاحب ژوندی ساتلی دی دک سشته دی د ستاینې وړ خلک خوږ ژبي شاعران چې کوم دی دغه د اورمړ قوم او دغه د اورمړ خاورې چې کوم دی نو زیږولي دي په هغې کې د کوز اورمړ پایانو یو هدایت افګار صاحب په نوم باندې هم هغې سره د هغې په ژوند په اړه باندې یو څو خبرې اترې کوو څه ترې اورېدل غواړو بیا به د هغې نه د هغې شعرونه چې کوم دي سی لیکلی دي سوچ څنګه استعمال کړی دی سی لیدلی دي ځکه چې شاعر څه وویني نو هغه چې کوم دی هغه د هغې ترجماني کوي او زما خپله شاعر هغه شاعر خوښ وي چې هغه د معاشرې ترجماني کوي نو هدایت افګار صاحب سره یو څو خبرې کوو او د هغې نه پسته به د هغې نه د هغې شعرونه اورو هدایت افګار صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. ډیره مننه دلشاد صاحب شکریه مو ادا کوو چې خپل قیمتي لمحات مو وایسته او موږ لرالې تکلیف مو وکړ. جهان مننه. الله مو عزت وکړه. هدایت افګار صاحب نه لومبی مونږ دا تپوس کوو چې ستاسو تعلیم چې کوم دی دا سویم دی او روزګار دا څه دی؟ تعلیم خو حالاتو په وجې ما نیمګړی پاتې شوی او اف ایس سی مې کړې ده او هغې نه پس بیا ټیچینګ ته راغلي او بس اوس دمه پورې لګیا یو استاذي کوو تقریبا 20-22 سال شو. هدایت افګار صاحب زه وینم او ډیر ساده یې وینم د دې وجوهات راته لږ بیان کوي لکه یو ماسټر دی په سکول کې ټیک شو که نه هدایت افګار صاحب چې کوم دی یو لیکوال هم دی دغه هنر هم لري خو هدایت افګار صاحب چې ما کوم ځای کې په موبایل لیدلی دی لکه جنازو کې مې لیدلی دی په کلیو کې مې لیدلی دی نو هدایت افګار صاحب زه ډېر ساده وینم لکه هغه د نورو خلکو چې کومې نخرې دي لکه مونږ خپل ځان به درته وښیم چې جامې واچو اسکټ واچو سر غوړ کړو که نه دا نخرې هدایت افګار صاحب کې ما ونه لیدي وجه څه کیدی شي د دې دومره سادهګۍ دي؟ بس حمزه بابا زما زیر مطالعه او خوښ شاعر مې ونو هغه یو شعر و چې زه برندې سترګې او شډله ځواني حسن ګڼم زه برندې سترګې او شډله ځواني حسن ګڼم نه نره املا لکه ایلۍ نه ټیټې مړې سترګې نو بس کلیوال ماحول کې اوس او دی کې چې په ځان ډېرې ګوتې څوک وایي مېلمه پکې ښکاري که نه نو بس مونږ عام خلک یو غریبان او بس عام خلکو کې کینو پاسو کم دک درد نه خبر شو نو هر ځای ته ځان رسو که شپه یو که ورځ وي. هدایت افګار صاحب چې په دغه معاشره کې په دې د نوي کل په دغه ځوانانو باندې نظر اچوي ټیک شوه جي یعنې هغه پښتونولي هغه اجرا جومات دسترخوان لکه زمونږ د پښتنو د سوچ مطابق پښتون هغه چاته وایو چې هغه دسترخوان چلی نو دغه اوسني کل ته چې تاسو ګورئ لکه ذهن کې څه وایي چې معاشره په کوم طرف روانه ده جي؟ یاره جي مونږ کوم تاریخ کتلی دی خپل قوم نو زمونږ باباګان چې کوم بایزید انصاري صاحب الله پیروخان چې نو ټول اهل الله او اولیاء کرامو نیکان خلکو تصوف والا خلکو د جنگ جدل نه بیخي پاک افسوس خبره دا ده چې مونږ که پخواني بې تعلیمه خلکو نو هغوی کې که جهل و
نو څه وجې وه چې تعلیم نه و دنیا دومره ترقي نه وه څه کتلي نه و لیدلي نه و. اوس کل کې هم هغه څیز به درجات هم موجود دی. زمونږ د بدامنۍ دشمنو او د دې ګډوډ حالاتو بنیادي وجه دا ده چې تکبر مونږ کې ډېر زیات دی. مونږ پښتنو بس دا مرض دی چې مونږ کې لویي ده، مونږ جرګه نه منو، مونږ ملامته نه منو او د بل دک درد دا مونږ ته خپل دک درد نه ښکاري. بنیادي بیسک وجه دغه ده. مونږ یاداشت کړي چې مونږ کلي کې به چېرته فوتګي وشوه 40 ورځې به چا ټیپ ریډیو نه والو وی یاره کندي کې مړی شوی دی. اوس کټ کې مړی پروت وي د چا پروا نشته. نو د دې ټولو د مونږ کم علمي او تکبر د مونږ کې دومره غټ تکبر دی که نه چې هر سړي ته ته په کټ کښېنې جرګه کښېنې که نه نو هغه وایي چې جوړ دی کې د ده خپله فایده ده او دا په خپلې فایدې نقصان نه پوهېږي او بس بیا بچو دپاره هم ټول عمر دپاره ټوپک لاس کې ورکړي او مسو ته هم ورکړي. داسې بدۍ نشته زمونږ کلي کې چې 100 سالو چلی دي او داسې روغې مو وکتې چې بیا د کنډرو روغ وشي نو بیا څه مطلب ځوانان پکې نه وي ماشومان نه وي. نو ډېر د افسوس دغه دی بس مونږ د رونو نه کلیوالو نه یو دا تکبر ختم شي او بل رور عزیز وګڼي هېڅ هم نشته. ګلي گلزار به د جنت ماحول به جي. لکه د هدایت افګار صاحب د خبرو مقصد دا دی ډېر د ستاینې وړ او قیمتي خبره خو افسوس د دې خبرې دی چې بس مونږ پې پوه شو چې یعنې بیا د کنډرو روغې وشي نو څه پیدا او څه معنی لري. خو لکه دا د مونږ د پښتون قوم ته یو شعر راستولی دی چې که ته وې زه یم او زه ویم زه یم نو نه به ته او نه به زه یم خو که زه ویم ته او ته وې ته نو هم به ته او هم به زه یم. دغسې د افګار صاحب بالکل جی بالکل هم دغسې ده. خو دغه کم حالات چې تاسو لیدلی دي او په هغې باندې تاسو څه لیکلي دي هغه راته اوس ډېره مننه تشکر. مونږ ته هم وایي او مینوال چې کم دي کتونکي کم دي هغوی ته هم ډالۍ کوي. بالکل ډېره مننه. مخکې ته یو څو شعرونه دي چې ارشاد پردي راته رارسي خو په خپل کې مسستی ده. پردي راته رارسي خو په خپل کې مسستی ده. په خوله خو هر یو تیز دی په عمل کې مسستی ده او لازمه ده وطن به د ازغو ځنې ډکېږي. لازمه ده وطن به د ازغو ځنې ډکېږي دا ځکه د ګلونو په کرل کې مسستی ده. او دا شعر ده چې سستی به وي افګاره د ورمړو هر یو کار کې سستی به وي افګاره د ورمړو هر یو کار کې دا مه منه د یو بل په وژل کې مسستی ده. دا غزل ده چې نظم ده حد دې پې کړی دی چې دلته موږ څه ولیدل دا مکالمه ده د ښځې خاوند ترمنځ ده. دلته موږ څه ولیدل اشنا بې د جګړو نه زه چې زه ورمړو نه. دلته د انسان قتل لسان دی د چرچڼو نه زه چې زه ورمړو نه. دلته د شریفو خلکو ګران دی ګزران نه کېږي نشته داسې ورځ چې بې ظلمونه د خان نه کېږي جوړ د زورورو او کمزورو ترمیان نه کېږي روز داسې اورو چې له ما نه بیان نه کېږي نو خلاص چې خاوند د موږ د روز جړېدلو نه زه چې زه ورمړو نه. ښځې دا ته څه وایي زمونږ خو ښکلی کلی دی دا د کاڼي غرم نه غزنوي سره راغلی دی دوی د لاسه اورو سومنات چې سر خوړلی دی خدای خبر چې څه بیان د چا دی اورېدلی دی او څنګه دې زړه کېږي د دې هسې ښکلو نه نه ځو د ورمړو نه. نو پرېږده سومنات اوس خو لیسیفه ته کوی نه شي خپله منتشر دي د دشمن مخه نیوی نه شي دوی چې ګاونډیان خپل په اور کې ودروی نه شي داسې شیطانان دي په آرام ژوند تېروی نه شي او پوخ قسم یې کړی چاته نفع رسولو نه زه چې زه ورمړو نه. نو ښځې په دې کلي کې ډېر ښه بزرګان تیر دي ملک له شهادت شو نصیب داسې ځوانان تیر دي وی بس خراب خو اکثر واړه شریفان تیر دي بل خو پکې اورم چې ډېر ښه عالمان تیر دي نه پوهېږم ستا ولې زړه مور دی د دې ګلو نه او نه ځو د ورمړو نه. نو دغه شریفان څه چې تش ځان باندې پوهېږي زړه د چا په غم او درد نه خفه کېږي نه د یو مظلوم سره ظالم مخکې ودرېږي څه مسلماني په مسلمان چې نه دردېږي څه داسې ژوندون زه یې بدتر ګڼم د مړو نه او زه چې زه ورمړو نه.
نو ګوره دلته ټول سپینې جامې چې خانان دي، ښه تعلیم یافته دي، وکیلان دي، ماسټران دي، لاس پسې نه ایښی په هر چا ښه مهربان دي او خدای نه ډېر یریږي واړه ښه مسلمانان دي او ښکلي دومره دي چې د جنت غورې هلمان دي. نو ستا په دغه سوچ به کومه څه بې د ژړلو نه او نه ځو د ورمړو نه. نو دې کلي کې څه دی بې د چرګ او سپو جنګونو نه او بې ګناه قتلونو نه. چرس تیوړي دنیا خلک راځي د دوکانونو نه او ستا د دې ګلونو نه. او کور یو پرې نه غوغلا کوي د جوماتونو نه هم اجرې کورونو نه. سم د مازدیګره غریب نه وځي د کورونو نه او تنګې د ظلمونو نه. نه کوي گفتار سم څوک غریب ته بې کنځلو نه او زه چې زور مړو نه. نو غاړه کې ټوپک لاس کې سپي ښکلي ځوانان وي، ډزې په وادونو کې کوي څومره نران وي او تشې باندې ګورو بدماشي کوي خانان دي، پوزه باندې مچ نه پرېږدي څومره باتوران دي. نو خیر که څه لږه خوا دې خوا وشي سر خوړلو نه او نه ځو د ورمړو نه. نو لرې شه کمقلې ته لا دغو ته ځوانان وایي او تنګ چې ترې غریب مسکین وي دوی ته بدماشان وایي، سپو او په چرګانو ظلم کړي ورته خانان وایي، خوله دې بد ښکاري چې ته دوی ته انسانان وایي. کار کسب چې نه کړي نو بدتر دي دا د مړو نه او زه چې زه ورمړو نه. بعضې صفتونه یې منلي درست جهان دي، ټول د مسافرو مېلمنو ځنې قربان دي، خپلو کې اخته دي لکه کمکل سادهګان دي، بل په اشنایي او ورورولۍ کې ښه نران دي. نو جنگ او دشمنو کې نه په مال دي نه په ځان دي او دومره ښایسته دي خاپیري د پرستان دي. ډېره غوسه راشي د دوی سپکه اورېدلو نه او نه ځو د ورمړو نه. نو دلته به خوشحال وي هغه څوک چې زورور دي، یا د زورورو خپل خپلوان وي بختور وي، یا څو ټوپک مار لري او ښه صاحب د زر وي، او یا چې غم د سر ور سره نه وي دلاور وي. واړه حرامین کړي پرهیز د تنګولو نه او زه چې زور مړو نه. دلته به خوشحال وي هغه څوک چې زورور وي، یا د زورورو خپل خپلوان وي بختور وي، یا څو ټوپک مار لري او ښه صاحب د زر وي، یا چې غم د سر ور سره نه وي دلاور وي. واړه حرامیان کړي پرهیز د تنګولو نه نه ځو د ورمړو نه. دلته کې بلا په پردو ځمکو قابضان دي، یره طرحه نه لري د چا لکه خدایان دي، او تنگ د دوی د ظلم له ستمه مظلومان دي، آهو فریادونه د چا نه اوري ظالمان دي. یو ځل بیا جی دلته کې بلا په پردو ځمکو قابضان دي، یره طرحه نه لري د چا لکه خدایان دي، او تنگ د دوی د لاسه له ستمه مظلومان دي، آهو فریادونه د چا نه اوري ظالمان دي. غټې غټې ګیرې دي پریښې ښه اجان دي، ځان نه ټول کمزور له تکړه دي بدماشان دي. بیا هم څوک بد نه وایي ګونګي لکه بوتان دي، او نشته پکې یو هم په چا ظلم ودرولو نه او نه ځو د ورمړو نه. او دا شعر دی چې بعضې پکې داسې دي په نه خبره جنګ کوي، ته به غاړې وځې ورته دوی به درنه څنګ کوي، پوه نه یم په څه باندې عزیز ورور سره ننګ کوي، څنګه مسلمان شو عادتونه د فرنګ کوي، داسې ډېر ازغن دي چې بدتر دي د کرکړو نه او زه چې د ورمړو نه. یو نیم پسې مګر ده یو نیم پسې مزه لیونی شهزادګان دي، ډېر د اولیاء او پیروکارو ښه کسان دي، خوی بوی کې خانان دي که یې واړه ملنګان دي، دلته که غریب دی که مالدار دی په یو شان دي، او رستو نه دي یار دوست باندې سر قربانولو نه نه ځو د ورمړو نه. نه راځي زمونږ کلي ته اورو ټکسیان نه راځي، ځکه چې څوک هم خپل مرګي له اسان نه راځي. دلته ورسېدو له مو پټي کې ځوانان نه راځي، بار مو د تاڼې نه اوس په خوښ اسپایان نه راځي، ښه کوي بې وخته که یاران او دوستان نه راځي. اوس په مونږ ټولو اعتبار د جهان نه راځي، مونږ وکړو څه بې د نامې د شرمولو نه نه ځو د ورمړو نه. او دې کلي کې ګورم کریم خان غوندې ځوانانو تل چې د وطن په ننګ ناموس باندې قربانو، ډېر مو په پولیس کې شهیدان برادرانو، بل زموږ نیکونه د پیړو نه بزرګانو، ولې مونږ منکر یو د اسلافو په لار تللو نه او نه ځو د ورمړو نه. دلته معمولي سود باندې ګورو چې رور وژني، ډېر بدګمانو باندې مونږ ګورو خور او مور وژني، سمو ولیدل ظالمان داسې پلار او مور وژني، دلته په فخر خپل عزیز وژني تربور وژني. دلته د انسان قتل اسان دی د چرچڼو نه او زه چې زه ورمړو نه. او ګورم چاپیرچل کې زمونږ ډېر جایدادونه دي، او نال مو په دې ځمکو ښایسته ښایسته باغونه دي،
او څومره د پاک رب په مونږ ډېر احسانونه دي بس خپله یو خراب ځکه خراب مو قسمتونه دي بس خپله یو خراب نه چې خراب مو قسمتونه دي ښه به شو که منې شو د یو ښه به شو که منې شو مونږ یو بل ازارولو نه او نه ځو د ورمړو نه نو څه په ډېر جایداد چې دوی ټول په دشمنو بیلي رور بیلی زامن بیلی هر څه په کچیرو بیلی یو پښتو کولو له هر دو قسمه پښتو به هزار قسمه پښتو بیلی دا شعر به هم څه په ډېر جایداد چې دوی ټول په دشمنو بیلی رور بیلی زامن بیلی هر څه په کچیرو بیلی یو پښتو کولو له هزار قسمه پښتو بیلی هله شي کلار چې مالو سر په جوارو بیلی ولې نه پوهېږي ګیله راشي سر خوړلو نه ولې نه پوهېږي ګیله راشي سر خوړلو نه اوسه چې زور مړو نه او بس د شمار کسانو ګنده کړی دا تالاب دی بس د شمار کسانو ګنده کړی دا تالاب دی نه چې هر یو کس دلته ظالم دی یا قصاب دی او ډېر د دوی د لاسه مداخلې په عذاب دی او ټیک دی ملا جانه خاموشۍ کې خو ثواب دی او ظلم باندې چپ شي بیا خدای ته څه جواب دی غم مخکې پکار دی څه د سترګو پټولو نه او زه چې زور مړو نه دا شعر د پکې بس کدا کمکل خل زمون کو لګو خيار شي او تړي ملا مهنت ته او دوی چرته پکار شي 400 د پوډرو خرڅولو نه کنار شي یو بل بے ګناه چې قتل نګړي توبه ګار شي بیا دا تمنا د تلو به ختمه د افګار شي بیا به زړه مور نشي دلې د اوسېدلو نه او نزو د ورمړو نه ډېر تشکر ډېر خفګار صاحب ډېر ښه د افګار صاحب د الفاظو نه زه نه مخکې تلی شم او نه د رستو تلی شم په دغه الفاظو باندې افګار صاحب زه خپله چې کوم دی هنګ کمه په ځای باندې ودرولم خو زه وایم چې کم واز او نصیحت چې د افګار صاحب په دغه شعرونو کې پروت دی نو زه وایم چې د عقل خاون وي او د نظر خاون وي د ده په زړه کې درد وي په ده کې احساس وي دا به دا شعرونه چې کم دی د افګار صاحب دا بار ریپیټ کوي او دا به اوري افګار صاحب د ما دغه پښتون بچی چې کم دی د اوسني کل یو پیغام ورته پرېښول غواړو تاسو د خولې نه سبا به مونږه چې کوم دی نو نیو ټیک شو د ژوند اختیار چا سره نشته دی نو دغه پښتون بچی او د دې نوي کل بچی چې کوم دی دوی ته په پښتو کې او د پښتو دپاره څه میسج ورکول غواړئ بس مونږ هغه پوهانو کې نه یو عام یو کم علم او کم فهم خلک یو خپل نظر مو پیش کړی دا د ما نظر نه ده دا د ټول کلي وینا ده دا د ټولو مړو عام خلک چې کم دي هغه غریبان ډېر تنګ دي ډېر وایي چې تاسو د کلي نه بار کډی اوسئ تاسو وړئ نه د زناورو کې څنګه اوسئ دنیا خلک خو داسې رښتې دي او داسې چې هغې نه تا مور پلار دلته خښتي ستا دلته مختلف یعنې سړی دا پرېښوی نشي نو زه به څه پیغام ورکوم خو دا پیغام ورکوم که نه چې کله څوک مړوي نو د هغه بوډا پلار ته وګورئ چې د هغه به کم حال وي د هغه ماشومانو ته وګورئ هغه لږ رپړه کوي چې یاره دا به چاته پاتې کېږي د هغه خویندې میندې چې په تاڼې کې چې موږ پښتانه په عزت سر ورکوو هغه پلونه چې چا بار نه دي لیدلي هغه بیا په لارو کې لغړي په تاڼې کې لغړي او هغه په ځان پوهېږي نه مهرباني وکړئ د علم طرف ته راشي یو بل برداشت کوي دا ډزې دا یو بل ویشتل په وادونو کې په هوایي فایرنګ کې د مونږ کلي کې میلمانه مړه شو ما خدایه مونږ دا ټول کلی ولې نه مړه کېږو چې د بار نه میلمانه راغلي دي ماشومان ګلونه یو واده کې ناست دي او یو ورو لګېده هغه نه ګولۍ وته بل پې ولګېدو او دواړه یې وړو پلوسۍ ته نو ما وی چې دا مونږ ورمړو له یو داسې درس ورکړو چې کم از کم مونږ خو د دې فضول څیزونو نه منې شو مونږ بل انسان داسې وکړو چې دا زه مړوم دا زه خپل رور مړوم خپل بچی مړوم نو هېڅکله به مونږ دا وحشیانه سلوکونه دا روزانه قتل عام دا به پرې نه کېږي معاشره به ګل ګلزار وي ټولو ته ما دا خواسته که د مونږ په خبرو څه کمې بیشې چا ته رسېدلی وي او که غلطو خلکو ته رسېدلی وي د هغو خو زه پروا نه کوم بیخي نه کوم که سهار له مړ کېږم
تر ایس پی پورې او تر لرې لرې مونږ لاړ یو د خپل کلي په بارې کې چې څه قسمه بدامنۍ دي مونږ هایلایټ کړي دي ویلې مو دي په فیسبوک کې خو که د سمو خلکو د لازاري شوي وي نو هغې بخښنه غواړو او باقي بس څنګه چې ته خوشحالې مونږ وایو چې بس مونږ ټول ته د ژوند حق په کار ده مونږ خو خپل عمر تقریبا تیر که 40-50 کې تاسو به روان وي داسې مونږ هم روان یو خو چې آینده نسل مو خوشحال وي نو د هغو خوشحالي دپاره امن په کار دی امن به لرځي که مونږ کې لویي ختمه شوه مونږ کې تکبر ختم شو او مونږ بل مسلمان خپل رور وګڼلو هېڅ هم نشته الله مو روغ جوړ لره ستاسو جهان مننه ډیره مننه جی ډیره مننه د تاسو هم ډیره مننه ادا کوو او د محمد ریاض دیوانه صاحب هم ډیره شکریا ادا کوو زمونږ په دعا کیږي الله تعالی د تاسو په ژوند کې برکت واچي او الله مو د روغ صورت د ښه صحت او د عزت د ژوند سره د الله تعالی روغ او فراغه ژوند درکا او ورمړ خاورې چې کم ځوانان زیږولي دي کم بچي زیږولي دي او په هغې کې کم فن او کم ټیلنټ دی د هغې دپاره خاص کر زه دغه ورمړ قوم ته خواست کومه چې د دې خلکو قدر وکوي دې خلکو سره مرسته وکړي ډېر پکې داسې دي چې هغوی پرمختګ دپاره کوشش کوي خو بې وسه دي بې دسته دي بې وزله دي نو هغوی باندې تاسو د ورمړ قوم ته زه نظرثاني کومه چې د خپل خاورې د پیداوار په دغه ګلونو په دغه بچو باندې نظر واچوئ کم چې بې وسه او بې دسته دي هغوی سره مرسته وکړئ د فن خاوندان چې کم دي چې هغوی د ورمړ قوم دا نوم روښانه کړي په ډیره مینه خپل هوست دلشاد خاکسار له سره د خپل ټیم اجازت ورکوي په لوی الله مسپارم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو